چې د دې عوام تاسو تپوس نه کوي د دې پښتنو د اواز د اوچتولو دپاره یو ډله رانلې په ترنول کې دا پښتانه په عذابېږي د دوی اواز زن جوړ شوم ډېر خلک به پکې راپاسي داسې جړاګان شته چې هغه به اوس وایي چې تا د ځان نه داسې مشر جوړ کړی او زه د دې مزدورانو مشر یم زه په دې مزدورانو ځان وژنم زه په دې مزدورانو ځان ورکوم د بېنظیرې پیسې دي په هغې هم تاسو خپل ماران کېنولي دي چې کوم ستاسو خوښ خلک دی هغه تاسو بېنظیرې پیسو ته نېغ کېنولي هغه د بېنظیرې پیسې اخلي که یو سړی وایي چې نه دا داسې نه ده راشه چې سرمایه دار خلک درته وښیم مالدار خلک درته ښیم هغه خلک ټول د بېنظیرې پیسې اخلي دا د بېنظیرې پیسې دوی له ورکوي دا د بېنظیرې انکم سپورټ پیسې دوی له ورکوي بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو ورور ستاسو ملګری ماجد علي صافي ما کتونکو موجود ما په اسلام آباد ترنول کې اول خورا سره دی میلاو شو دلته دا ټول چې تاسو کوم وینئ که نه دا زما پښتانه وروڼه دي دی څوک د یو ځای نه راغلی څوک د بل ځای نه راغلي څه په کې دی کې پی کې دي خو صرف دومره وایم چې زما پښتانه وروڼه دلته په عذابېږي دلته که پنجاب دی دا هم زما ورور دی خو د دوی دپاره ټول فیسلټي موجود دي زما پښتون ورور دلته غرق او تباه پروت دی ځکه چې د چا سره جنتري ده د چا سره بیلچه ده د چا سره کودانه ده د چا سره څه دي د چا سره څه دي دا ټیم کم ټیم دی دا ښه نه وخته ټیم دی دوه درې بجې به وي دا وروڼه دلته ناستې دي د اوسه پورې دوی ته کار نه دی میلاو شوی د دوی د اواز د دوی د درد دام ستاسو مخې ته ږدمه بیا هغه صاحب جیدا د خلکو ته وایم که هغه به په اسلام آباد کې زما پښتانه وروڼه مي که نه نو هغوی ته وایم چې دوی له یو ښکلې غوندې نوکري بیا دوی ته چې د ورځې کومه دیړي دلته میلاویږي نو که هغه ته چېرته په پراخه میلاویږي نو ډېره به ښیي د دوی د اواز ستاسو مخې ته ږدمه او د دوی دا درد ستاسو ته مخې ته ږدمه دا په وجه د دې چې زه یو پښتون یم او د پښتنو درد زما په زړه کې پروت دی څنګه اسلام علیکم وعلیکم السلام برابر یې چمتو یې کوم ځای مونږ د وزیرستان یو وزیرستان یې وزیرستان کې مزدوري دې اړین نشته والا چې وزیرستان کې مزدوري نشته نشته او تر څومره وخت نه کار کوې والا مونږ ډېره وخت نه کار کوو بس د ترنول چوک ته راځو که نه دیړانې نه میلاویږي کله څه چانس کې ولګي که نه کله پنځه ورځې ناستو کله میاشت ناستو بس دومره وي چې دیړي څومره ده جړی کوئی چوک باندې بار راځي دغه څوک هزار ورکوي څوک آٹھ سو ورکوي بس چانس پورې خبره ده او دلته رهایش ستا کانه پینه هغه څنګه ده والا چې کانه خو د جدري هوټل ته ځي نور رهایش مایش هم نشته دی هوټل کې څو روپۍ دي هوټل کې خو والا چې دوه ټکاله خورې ده دای جو پنځ سو روپۍ شولې نو هغې کې مزدوري دیړې کې څه پاتې کېږي بیا مزدوري دیړې کې خو بیا چې ډېر دا روټۍ هوټل کې وخورې که نه نو وخت د کار نه راشي نو چې دری باندې که نه نو چټۍ وخورې که نه دوه درې سوه روپۍ بچت کېږي سر هره ورځ خو مزدوري دیړې نه وي که نه نه مړه نن څلورمه پنځمه ورځ ده چې ناست یو ستا مزدوري دیړې نشته نشته ده نو څه به کې والا چې بس ناست یو زه والا تمه ته ناست سبق دې ویلې سبق ما والا نه دی ویلی خیر دی جوړی خیر کوم ځای د دیر د دیر لویر دیر لویر دیر په دیر کې دا مزدوري دیړې نه میلاویږي ته دلته راځي بس نه میلاویږي نه میلاویږي نن سبا حالات داسې دي چې نه میلاویږي او ته د څومره وخت نه کار کوې تقریبا دولس کاله وشو دولس کاله دولسو کالو نه ته دلته راځې کار ته نو په دولسو کالو کې دې پکې څه بنګله یا څه جوړ کړل هېڅ هم ته جوړ نه کړل هېڅ هم نه دلته رهایش کانه پینه دا څنګه بس په هوټل خورونه هوټل باندې نو مزدورۍ دیړې کې څه شته که نه شته بس مړه ګزاره به کېږي سبق دې ویلې نه څنګه لالا خیر دی شکر دی الله تو نه کړه ها جی پښتون هم تم مزدوری دی اړي کړه ها جی زه ګلکار یم ګلکار ماشاءالله ته خو استاد ته خو به 15000 او 6000 روپۍ دغه لې ورځ لري کده سره نه موږ 1500 2000 روپۍ دی اړي دا او لکه غم پاپتا کې یا یو دی اړي ولګي یا نه لګي نو بس هم د کشانت نه سودې چوک لرازو او بس نه بیا واپس کورونو ته ځو څومره وخت نه کار کار خو زه تقریبا د اتلسو کالو نه کومه لګیا یم خو لکه دا خو سبق دی ویلې سبق څه خاص نه دی ویلې بس هسې لږ غوندې ویلې دی جی په دې اتلسو کالو کې بلا پاټیانې دي زمونږ په دې علاقو باندې تره کوم ځای نوخار نوخار په نوخار کې خو ډېر تکړه تکړه لیډران دي هغې له په کار وو چې تاسو له څه نوکري څه جاب در کړی خو نه نو کوم دی جی بس چا هم داسې څه دغه نه دی کړی نوکری مو کری چې راشي چې تاسو له مونږ نوکري درکړو که نه مونږ خو هغې له تیار یو سبق دی ویلې سبق مو نه دی ویلې څنګه یې روغه
دی خلکو دا پاره چې کوم دی د عمران خان حکومت ډیر سر ضرور ته هغه څنګه چې کله به دی خلکو مزدوری وکړه کنه عمران خان ول په لاګای جوړ کړی ول تکي بلال ودو به شروع چې کله به دی خلکو مزدوری وکړه کنه عمران خان ول لنګر خانی کول وکړی ول تکي بلال روټي به خوړل نن سبا چې کوم دی غرس بن شوی دی د مزدوران دی دی په خپل ویل چې موږ سلور ذکر نه کړي چې دی 500 روپے دیړی والی دی ال تکي د ټوټل خرچه ورکی د شپې د روټ خوراکي ورکی سب ورکی کاروبار دغه خراب دی پیسو ختم شول نه دا به کور ته سوړي کور ته سوچ خبره ده کنه زموږ کم دغه حکمرانان کم چې مشران دي خاص کر پښتانه پاکستان لري زموږ مشران شتري ډیر خو بیکار دي ته پښتون د پرسو خبره نه کوي نو دا یو خبره یو درخواست کوم غټول ته چې دا زموږ نه دي دا ترنول پټک دی غالبا تل دغه ټول ناس نن کم دي زه په لاره تیریږم اکثر دا ټول ډکی تا غاړو درول تا ټول لاته وشو صحیح ده سره تا وشو مزدوري ده پر چې ما به سره کار لپاره بوجو کاشته دي نو دا مشران ته درخواست کو تاسو مهرباني وکړئ کوم چې مالدار خلک دي په دې لاره باندې ځي زموږ پښتانه مشران شته دي په دې خلکو باندې لږ نظر واچوي دې خلکو چې کوم نه لګ را هم وکړي ځکه چې دا پښتانه دي وطن وران شوی دی وطن یې پرېغوستې دی نن سبا چې کوم نه پښتون سره چې کوم دی ریزه زیاتې کیږي زه چې کله دلته ودرېدم کنه نو ما نه دا یو څو ملګري دا تاو شو بیا پکې یو داسې تکړه غوندي ونو هغه زما طرف ته راتاو شو ویل وای وروره څه دي نو دوی خدا مطلب و چیرې بس دوی بس کار مار د پاره یو کس په کار وی او موږ به ځان سره بوزي دوی خو دغه تمه چې بس گاډه ودرېږي بس ویره څوک رااله بس مزدوري دی اړې به مې ولګي خو دلته زه دلته څوک ګناګاروم زه دلته هغه د پاټیانو مشران ګناګاروم چې ځان ته پښتون وای او د پښتون په نامه هلته په کیپیکې کې د اوټ اخلي دلته ما د پنجابي بچی ونه لید ټول پښتانه ولاړ دي اوس په تاسو بیا وایي چې تا یو غوغا جوړه کړې ده او ډېر خلک پکې داسې دي چې ته داسې تکړه راغلی چې د پښتون آواز اوچته نو دې پښتون آواز له به څوک راځي څوک پکې داسې د تکړه بچی شته چې د کیمرې ته ودرېږي په دې مایک د پښتون دپاره یو دوه درې خبرې وکړي دا مرګ یو پیره دی بار بار نه راځي ما تاسو ته بار بار ویلي دي په ما باندې بلا اټیکونه شوي دي ویم تاسو یې په ما باندې کوئ زه به د دې پښتنو آواز ستاسو مخې ته ږدم په ترنول کې زما د پښتون بچی پازابیږي په ترنول کې زما د پښتون بچی سره کوداله ده بیلچه ده په ترنول کې زما د پښتون ورور دغه سړک ته کاتی چیره یو سرمایه دار سړی به راځي هغه به ما ګاډي ته خیجي ما به مدورۍ نه بوزي دا پښتانه په دغه تمه باندې ناست دي او دغه تمې با
پتما دغه سړک ته ګوري په دې کې ما خام شي ماسخوتن شي خو دوی ته مزدوري دیاري ملاو نشي بیا به مچ د کی پی کی هغه د پاټیانو والا چې هغه به د هری پاټي والا وي ټول تاسو ګناګارې په هغه جن کې به د دې مزدورانو لاسي او تاسو به ګریوانی دا ولی دا ځکه چې ته زما پښتون رور له ترقی نه ورکې ولی دا کمزوري دي دا دلته کار کولی شي دا په موبایل هم کار کولی شي دا آنلاین هم کار کولی شي دا ته خپل ځان سره چوکیدار هم لګولی شي بلا خلک دې برتي کو په دروغو په هغه څیزونو باندې دې برتي کو چې مړه زه به څه ویم دې ټولو خلکو ته پته ده دا پښتانه غرق او تبا دي دا هر کس خپل سړی رانیسي او په هغه جاب کې ورمنډي که هغه هر جابي دا ما بار بار دا خبرې کړي دي دا خلک هم جاب کولی شي دا پښتانه هلته په سرکاري نوکریانو باندې وخت تېرولی شي ولې که تعلیم یې نشته بې تعلیم هم پکې تاسو اخیستي ما داسې خلک لیدلی چې بې تعلیمه په کورسو ناستی دی او والله که یو به هم پکې تعلیم کړی نو راشه زما دې بچي له ترقي ورکړه په ترنول کې ناست دی که نه دا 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 کوم چې پازابېږي دا کوم چې د کور تمه باندې ناست دی چېره زه به څه وګټم خپل کور ته به یې ویسم دوی ته مور او پلار ناست دي دوی ته رونه ناست دي دوی ته به خویندې په تمه وي خو دلته یو د سړي بچی نشته یو د هغه لیډر چې ځان ته پښتون وایي تاسو لیډران نه بې غیرته چې د دې عوامو تاسو تپوس نه کوئ د دې پښتنو د اواز د اوچتولو دپاره یو ډله رانلې په ترنول کې په ترنول کې دا پښتانه په عذابېږي د دوی اواز زن جوړ شوم ډېر خلک به پکې راپاسي داسې جړاګان شته چې هغه به اوس وایي چې تا د ځان نه داسې مشر جوړ کړی او زه د دې مزدورانو مشر یم زه په دې مزدورانو ځان وژنم زه په دې مزدورانو ځان ورکوم دا ولې زه اوټونو ته نه ودرېږم زما اوټونه نه دي په کار سبا بل سبا مرګ دی ما نه به څه وځي موږ به ځو هغه جن ته خو د دې خلکو آواز مې ستاسو مخې ته کېښود دا په وجه د دې چې زه پښتون یم زما په زړه کې درد دی دا خلک په عذاب شو دا خلک تباه او برباد شو زه به ټول عمر په ژوند په بیلچاو په کوداله کې تېروم بیا هغه بې غیرته خلک چې دلته به داسې خلک یم دوی ته به خبرې هم شوي دوی ته به کنځلې هم شوي خو دوی د خپل د پښتو د وجې هغه کنځلې د چا مخې ته نه ږدي هغه خپل آواز د چا مخې ته نه ږدي نو الله او رسول ته وګورئ هغه حکمرانانو ته وایمه چې کوم پښتانه دي ځان ته به پښتون وایي ته د پښتون په اوټ باندې لاړ شي په اسمبلی حال کې کینی او شی ډبې دا ولې ډبې دا د دې عوامو په وجه باندې ډبې نو بیا زما د پښتون بچی له زما د پښتون بچی له روزګار ورکړه که روزګار د سنۍ کم از کم د کی پی کی نه خو یې مه راوباسه که نه داسې څه وظیفه وله وتړه او د بې نظیرې پیسې دي په هغې هم تاسو خپل ماران کېنولي دي چې کوم ستاسو خوښ خلک دی هغه تاسو بې نظیرې پیسو ته نیخ کېنولي هغه د بې نظیرې پیسې اخلي که یو سړی وایي چې نه دا داسې نه ده راشه چې سرمایه دار خلک درته وښیم مالدار خلک درته ښیم هغه خلک ټول د بې نظیرې پیسې اخلي دا د بې نظیرې پیسې دوی له ورکوي دا د بې نظیرې انکم سپورټ پیسې دوی له ورکوي دا بل چاله مه ورکوئ دا خلک دا هم انسانان دي دا زموږ پښتانه رونه دي والله چې راتلم دې رور ما ته دا خبره وکړه د عمران ویل یاره دلته ډېر خلک دغه شان مزدورۍ دپاره ناست دي نو ما چې کله وکتل خندام راله جړام راله د ډېر تکلیف نه دا خبره کومه خو بس الله دې تاسو پوهې کړي او د دې پښتنو حقوق ته دې الله پاک ستاسو سترګې کړي که چېرې دا به نه وي که نه نو الله تباه برباد کا الله داسې غر کړه لکه قارون او فرعون چې الله پاک غر کړی دی.